پښتو زمونږ شان دی دا خپل شان به څنګه هېر کړم. پښتو زمونږ شان دی دا خپل شان به څنګه هېر کړم. لارښود په پښتنو کې خوشحال خان به څنګه هېر کړم. پښتو زمونږ شان دی دا خپل شان به څنګه هېر کړم. وینا یې پښتنو ته د شعور نه ډک مثال دی. وینا یې پښتنو ته د شعور نه ډک مثال دی. د پن نه ډک شعرونه د رحمان به څنګه هېر کړم. وایي نه د ګټې نه تاوان یو په موږ څه کړي، نه د ګټې نه تاوان یو په موږ څه کوي. تش په تور عاشقان یو په موږ څه کوي. موږ له هر ښکلي نمبر دی چلي کړی د کرخۍ نه بارټیقان یو په موږ څه کوي. او رقیبان پې پکوړې او سموسۍ خوري، موږ د پویو مجنونان یو په موږ څه کوي. نو ښکلې مینه په پیسو کوي دلشاده، او موږ د پو او ماتوتان یو په موږ څه کوي. ما وې نن که نه وي سار له به سړی شي، سار له بیا راته په لاره کې موږی شي. او څنګ به زه خلاص شم د دې حرف علت نه چې مې ورکه ویره ترخه زړه چاودی شي. او داسې کومه یوه درخه ده چې دم کړم چې د یاره مې زړه موړی کټنی شي. او دې قانون د عشق که زه په نصیب خوار یم، ګوړه خوله کې راته ولې مرچکې شي. او زه په پټه د یار خواله ترې روان شم، هلته مخکې رانه بیا د خر بچې شي. نو دا متل راته رایاد شي، ای دلشاده غل د غل نه چې غلا وکړي غلچکې شي. رنګ روغن باندې تک سپین دی، څومره ښکلی دی حسین دی. په ښایست یې دوکه نه شي، د فریب نه ډک مشین دی. او محبت نه خبر نه دی، په نفرت کې ښه ذهین دی. ما دلشاد ښه معلوم کړی چې نه تیره دی او نه تین دی. بې ننګ پښتونه خوشحال خان دی هېر کړ. او نن ثقافت دی د پیرنګ اختیار کړ. ښکاري ملنګ عبدالرحمن دی هېر کړ. او دا چې ګانې د انډیا غږوي، ښکلی غزل د علي خان دی هېر کړ. او دلشاده پام کوه چې ته هېر نه کړې، شی باسي که خپل جانان دی هېر کړ. دا هسې مې درته ذهن لږ دغه کوم، الله کسان تنګ شوي چې لږ خوشحاله شي. د ترنم کوشش کوم. پښتو زمونږ شان دی دا خپل شان به څنګه هېر کړم. پښتو زمونږ شان دی دا خپل شان به څنګه هېر کړم. لارښود په پښتنو کې خوشحال خان به څنګه هېر کړم. پښتو زمونږ شان دی دا خپل شان به څنګه هېر کړم. وینا یې پښتنو ته د شعور نه ډک مثال دی. وینا یې پښتنو ته د شعور نه ډک مثال دی. د پن نه ډک شعرونه د رحمان به څنګه هېر کړم. پښتو زمونږ شان دی دا خپل شان به څنګه هېر کړم. د پن نه ډک شعرونه د رحمان به څنګه هېر کړم. لارښود په پښتنو کې خوشحال خان به څنګه هېر کړم. پښتو کې بل مشال مې د ماشو عبدالحمید دی. پښتو کې بل مشال مې د ماشو عبدالحمید دی. په دور مرجان یادېږي دا دیوان به څنګه هېر کړم. په دور مرجان یادېږي دا دیوان به څنګه هېر کړم. لارښود په پښتنو کې خوشحال خان به څنګه هېر کړم. چې نوم یې علي خانو د خوشحال بابا نوسی و. چې نوم یې علي خانو د خوشحال بابا نوسی و. چې ورک په ګنډېري کې دی دا ځوان به څنګه هېر کړم. چې ورک په ګنډېري کې دی دا ځوان به څنګه هېر کړم. لارښود په پښتنو کې خوشحال خان به څنګه هېر کړم. پښتو زمونږ شان دی دا خپل شان به څنګه هېر کړم. لارښود په پښتنو کې خوشحال خان به څنګه هېر کړم. چې یاد په کاظم خانو بیا مړ شو په دلي کې. چې یاد په کاظم خانو بیا مړ شو په دلي کې.
پښتو لچ بلبلو دا درمان به څنګه هیر کړم لارښود په پښتنو کې خوشحال خان به څنګه هیر کړم پښتو زمونږ شان دی دا خپل شان به څنګه هیر کړم لارښود په پښتنو کې خوشحال خان به څنګه هیر کړم پښتو چې په درنه دریا خان او امل خانو پښتو چې په درنه دریا خان او امل خانو پښتو کې داسې ښکلي شران به څنګه هیر کړم لارښود په پښتنو کې خوشحال خان به څنګه هیر کړم ډېر ښکلی دی دنیا کې په جنت به یې ورنه کړم ډېر ښکلی دی دنیا کې په جنت به یې ورنه کړم دا خپل ښکلی وطن پښتونستان به څنګه هیر کړم لارښود په پښتنو کې خوشحال خان به څنګه هیر کړم منمه چې فیرز هم په یورپ کې ښکلی ښار دی منمه چې پیرس هم په یورپ کې ښکلی ښار دی ښایست د پېښور او د مردان به څنګه هیر کړم لارښود په پښتنو کې خوشحال خان به څنګه هیر کړم په برباز دره کې ادم خان او درخانه یو په برباز دره کې ادم خان او درخانه یو داستان چې پر نازیږي دا رومان به څنګه هیر کړم لارښود په پښتنو کې خوشحال خان به څنګه هیر کړم پښتو زمونږ شان دی دا خپل شان به څنګه هیر کړم لارښود په پښتنو کې خوشحال خان به څنګه هیر کړم توی کړي وطن دپاره وینې د خپل تندي دوی کړي وطن دپاره وینې د خپل تندي غازیان د پښتونخوا او شهیدان به څنګه هیر کړم لارښود په پښتنو کې خوشحال خان به څنګه هیر کړم ښکلا د پښتونخوا مې یو بدرۍ د کوی قاف ده ښکلا د پښتونخوا مې یو بدرۍ د کوی کاف ده دلشاد نه هیریږي دا جانان به څنګه هیر کړم لارښود په پښتنو کې خوشحال خان به څنګه هیر کړم